نحمده ونصلي على رسوله الكريم فأما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم جددوا إيمانكم قيل يا رسول الله وكيف نجدد إيماننا قال أقصروا من قول لا إله إلا الله نبي أكرم صلى الله عليه وآله وسلم إرشاد فرمي لدي شد أخبل إيمان تجديد كوي يعني تزكى كوي صحابو رضي الله تعالى عنهم عرض اکرو اید اللہ رسول دا ایمان تجدید سنگو کو ارشادی او فرمایو چھے لا الہ الا اللہ دیر دیر وائے یو روایت کی دا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد را غلے دے چھے ایمان زڑی گی سنگ چھے جمی زڑی گی دے دا پار دا اللہ جل شانہونا دا ایمان تزگی دعا غوارے دا زریدو مطلب داده چې په ګناهونو سره ایمان قوت او د ایمان رڼا زی لکه یو حدیث کې راغلی دی چې کله بنده سو ګنا وکړي نو یو تور نه خې یعنی داغه په زړه ولګي کچېرې رښتینه توبه وباسي نو هغه داغ او وینځلی شي او کچېرته بیا دویمه ګنا وکړي نو دویمه نه خې په زړه جوړ شي او دارنگی آخر زره بیخی تک تورشی او زنگ اونی سی دینا پس ده حقا زره حالت داسی شی چه حقا خبر اپره ادو اثر نکوی او نی پزره که ننوزی یو حدیث که را غلی دی چه سلور سی زونا ده سری زره بربدوی اولانه ده کمقلو سر مقابله دویم ده گناهونو دیرواله او دریم زنانو سرا دیرا ناستا پاستا او سلورم دا مرو خلکو سخا دیرا ناستا چا تپوس اکرو دا مرون سمراد دی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ورطا او فرمائل ہر اغا مالدار چاکے چے مال تکبر پیدا کریوی اغا سری تا ماروائی او اغی سر ناستا پاستا سی ندا خضو سر ناستا پاستا دیر خان ندا او دا اغا خلق سر چکم خلق مقلوی دا اغی سر باز کول اغی سر مقابلہ کول اغا خکار ندے او چی گناہون دیر شی نو دا ہم انسان زلطا با کوی دیر گناہون لکا مخی حدیث کی تاسو واور دل تاسو تمہ بیان کرل چی گناہون پزر بندی یو نخ جوڑی تور داغ لگی او دا سی چی دا تور داغ زیادی گی نو بیا زر تک تور شی او بیا پی خا خبرا خا نلگی او نپی آثر کوی او بیا انسان پا دا سی گناہونو کی مبتلا شی چی بیا دا غینا دا دو پسی ممکن نوی او بیا دا اللہ لارنا دا غی مخ اگرزی او بیا دا اغل دا اللہ نفرمانو کی شمار شی اللہ مدید اللہ نفرمانی او دا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا حکمو حکم عدولین وسطی آمین صلی اللہ علیہ وسلم